دا یو کونډه کزه چې خپل ژوند په سختۍ سره تیر کړی دی او هر ګام چې د ژوند کې د ژوند تریخواله کتلی دی ورځو او د ژوند پوښتنه ترې کوو چې ژوند دې څنګه تیریږي د ژوند حالات یې څنګه دي په څنګه حالاتو کې دا ژوند مخته وړي او بل دا چې د پښتون ټرسټ څخه یوه مننه وکړي نو خاله تاسو اول خپل نوم ووایاست بیا هغه خپل د ژوند کوم درد چې دی کوم او کومه سختو چې تاسو خپل ژوند تېروئ هغه ټول په دې کیمره کې ستاسو زامن پښتانه زامن په نورو هېوادو کې یورپ کې ژوند کوي ان شاء الله ډېر با احساس ځوانان دي چې تاسو سره په بنده کې کومک وکړي نو خپل د ژوند هغه درد چې څنګه تاسو ژوند خپل مخ ته وړئ هغه ټول په دې کیمره کې خپلو پښتنو ورونو ته ووایئ زما د څه چل د زه خیر دی که کونډه وم هغه کم کې تېر شوه تېر شوه ما یو لور وم لور مې کونډه وم بیا دا زوی د غرمې د چرایي توکې به کراچۍ یې اخیستله سودا یې راوړه خو خپل خوندې ورونه یې چلوله نیمې نیم که نه هغه د چرایي داود خان کې شهید شوه پنځه درې خوندې درې ورونه یې توغونه توغونه پاتې دي زه د خلکو کالي مینځم د خلکو کالي مینځم زه خپل لاسیان ساتم خدای خپله نیمې نیم کله او یو کوټه یو اچي راکړه پیاده خانه هغې کالي مینځم د هغې خدمت کوم د کرا خاطره زما شهید سبید شهید د نوم یې دلته سبید شهید نو خدمت کومه لاسیان مې ساتم اوس نو ګوتې مې وتلي دي ټول نسم کولای نسم کولای هر کومه کې که هر مسلمان کوي د زمونو غمو نیمینې کور یې آباد که موږ سره کوي زه نور د کار زور نه لرم سپین زر یې مسجیان مې وړکي دي مور یې حساب د لاسه ورکړه شفاخانې ته ورغلم وایي زه باید څه شوم ما زویه زه باید شهید شوم همالته حساب یې د لاسه ورکړه ټول خلکو ته معلوم ده زویه دغه هر ده نو زویه نه خوراک رسېږي زویه نه پوشاک رسېږي زویه پښې یې لوچې دي زویه هېڅ څه شي وسه نه لرم زویه خاله خاوند څومره وخت کېږي چې وفات شوی دی چې د لور مې نه ستاسو خپل خاوند د من خو په خپل اجال تللی ده د لور مې نو دا درې کاله کېږي وفات شوی دی شهید شوه هغه هم هغه هم په دې باندې دا موټرسایکل نه ده موټرسایکل شهید شوه او زوی د تیږه په موټر چارای داود خان کې د سلیم ماسکه خاله اوغه خپل کونډه ما زمونه څه کال کی به بدل دی ایډیټ کی زه په لور تاوان لور په ما تاوان خو په میدان د خدا خاله څو زمن لري زمن نه زمن نه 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 کنا مولور دو مسیان یا او لور مهم تاسو سره په یو خور کې ژوند کوي او په دغه یو کور کې یو کور ته کوټام کتای سي دوی په وبو په دیوالو روان دي پلاستیکونه نه ورته ان شاء الله موږ راځو کور باور نر باندې راځه کور دې پټکا سره بل خلا دغه تاسو چې د چا په کور کې اوسېږي دا تاسو ته فیسه به نه درکړي کله هغه په مقابل کې تاسو نه کار مرڅ غواړي نه پای کرا ناخلی او کار کوم اس کار هغه نو وای کوي کا او ول نو مې پات کوم خپل په خپل انسان غالیا یو کالی ورته مينځه یو زاخت ورته مينځه او کما ونه شړی زو او کما ونه شړی او هغه را ته نيتي زو هغه تر اوسه نه خپل کوم نو بس حالا ستاسو دغه حد هلته پښتنو ورونو واورېده او ان شاء الله زه ډاډه یم چې هغوی به د تاسو سره کومک وکړي نو تاسو خاله په دې اخر کې دغه کوم ورونو چې تاسو سره کومک کړی دی د هغوی نه یو مننه وکړي او یوه د خیر دعا ورته وکړي خدای هر چا که موږ سره دا کومک کوي خدایه هغه دنیا یې خدایه هغه دنیا ورکړه دا دنیا ورکړه جنت فردوس یې په نصیب کې خدایه هم لږ قلبي لرم زویه ډېر نه سم ښه کېدی بس خیر سي خدایه دا دنیا هغه دنیا ورکړه موږ څه به وایم زویه